و څلوېښت کلنه نازنین د خپل کورنۍ لپاره د غرمې خواړه تیارول چې کله هرات کې زلزله پیل شوه. د زنده جان ولسوالۍ دغې اوسیدونکي نږدې ټوله کورنۍ د زلزلې له امله خپل ژوند له لاسه ورکړی. ساعت لس یولس بجې وې. ټول د خوړو خوړلو لپاره راټول سوي ول چې چای، ډوډۍ او یو څه وخوري. ځینې لګیا ول چې اوبه وچشي او ځینو نور کارونه کول. یو ځلې زلزله وسوه، هر څه راولوېدل. هرات کې اکثره دغه ښځینه ټپیانې د زندهجان ولسوالۍ اوسیدونکي دي، هغه ولسوالۍ چې د زلزلې مرکز و. د دغو ښځینه ټپیانو اکثره نارینه په ایران کې په کارګرۍ بوخت دي. یو زوی او درې لوڼې مې شهیدانې سوي دي. زما دم ژور ملا او زما پښه دوه ځایه ماته سوې ده. د ټپیانو درملنې لپاره له کابل او نورو سیمو روغتیایي ډلې د هرات او زوی روغتون ته رسېدلې دي. ډاکتران وایي د زلزلې اکثره قربانیان ښځې او ماشومان دي. متاسفانه په خواشینۍ سره اکثره کسان چې دلته راوړل شوی ښځې او ماشومان دي. شاوخوا 80 سلنه ماشومان او ښځې دي، ځکه په کور کې ول. د رشتر په کچه 6.3 درجې زلزلې د هرات او بادغیس ګڼې سیمې ولرزولې. له هغه وروسته هرات کې څو ځلې د زلزلې ټکنونه شوي دي. د طالبانو مسؤلینو ویلي چې د زلزلې له امله شاوخوا 4500 تنو ته مرګ ژوبله اوښتې، خو لا هم ځینې خلک د خاورې لاندې بند پاتې دي.